نن د شورو پرز د مارچ په شلمه نیټه اکادمیت بیات پاکستان د کال 2018 کمال فن ایوارډ او قومی ادبی ایوارډونه اعلان کړل. د لړکی اکادمیت بیات پاکستان اسلام آباد کې د ایوارډ کمیټې یو خاص غونډه وشوه. غونډې نه پس د قومی تاریخ او ادبی ورثې ډویژن سیګتر انجینیر عامر حسن پرس کانفرنس کې د کمال فن او قومی ادبی ایوارډز ګټونکو نمونه اعلان کړل. په دې موقع د اکادمی ادبیات چیرمین سید جنید اخلاق او نور افسران هم موجود وو. د ملک د ټولو نه لوی ادبی ایوارډ کمال فن ایوارډ چې ورسره لس لکه روپۍ هم وي نامتو محقق ادیب نکات ډاکټر جمیل جالیبی ته ورکړی شو. دې سره سره نورو اتلس منظومو او منصور کتابونو ته دوه لکه روپو سره قومي ادبی ایوارډونه ورکړی شول. دغو اتلس کتابونو کې د پښتو دوه کتابونه هم شامل وو. د پښتو ژبې نامتو شاعر ادیب او محقق عبدالکریم بریالی ته د هغه په تحقیقاتي نثري کتاب په مونږ کې زندیک نشته او هاغلی راویل خان راویل ته د هغه صدب کې ملغلرې نومې منظوم کتاب باندې قومي ادبی ایوارډ ورکړی شو. سردار یوسفزی، پختونخوا ٹی وی، اسلام آباد.